نو ماحول ډیر اثر کوي دل وجنا دا روح چې دا د صفائی ډیر ضروری دا دا د افسوس مقام دا چې نن موږ د خپل بچو او په خپل جانو هم د جسم صفائی خو ډیر کوشش کوو بچایل بیماری بچ کولو ډیر کوشش کوو د جسم صفائی او روغواله کوشش ډیر کوو خو دغه بچی روح چې کله بیماری طرف ته روان وي او د فحاشي او اوریانی او گندگی سره ملوث ناس وي ماحول غلط خلکو سره وي بیا په دې باندې موږ ته نه افسوس راځي نه بچ کولو کوشش کوو حالانکه له جسم نه روح ډیر اعلی ده ډیر افضل ده او د صفائی ډیره ضروری ده رایسا حدیث مبارک چې راغلی دی حضور علیہ السلام مبارک فرمائی تخرج نفس المؤمن وهي اطيب روحا تخرج نفس المؤمن وهي اطيب ريحا من المسك محبوب علیہ السلام فرمائی چې کله یو مومن سړی نه روح وځي یو نیک سړی نه روح وځي نو دایل مشک و عنبر و کستوری نه ډېر خوشبودار وي د خوشبو له کستوری او عنبر او مشکو نه ډېره وي ولې چې د قرآن تلاوتونه کړي د رسول الله باندې درودونه ویلي د ذکر کړی په هغه ذکر او تلاوتونو باندې دا روح دومره صفاک سلای خوشبودار ګرځېدلی چې ملائکه یې بار ارباسي او د جسم نه جدا کیږي نو دې نه خوشبو جي او فرشتو دته اول نه د جنت ریشمی لباس رومالونه راوړي او هغه ریشمی رومالونو چې بند کی حدیث چې راغلی دي دا روح د گبین مچۍ په شان ته له جسم نه بار راوځي او د پسې د انسان سترګې داسې لکې ولاړي دا وجه ده چې کله انسان نه روح وځي نو دا سترګې د داسې رډې وي دا جسم نه آخر چې له سترګو وځي او د سترګې داسې پسې ولاړي پسې ګوري پسې دا سترګې ځکه خلاصي امور وایو دا مړو ته سترګې وربند کړو دا روح پسې وځي ځکه چې دومره جسم چې دومره ټیم تیر کړی دومره وخت تیر کړی نو رسول الله مبارک فرمایل مصنف ابن ابی شیبہ حدیث تا چې انسان جسم نه کله روح وځي نو دا مشک و کستوری غونه بوینجی بے فرشتے واخلی فتنطلق به الملائکۃ فرشتے واخلی فتلقاهم من دون السماء آسمانونو ته ورسه عالم بالا تا مومن سړی وال روح بے اول آسمان تا داخله اجازت فرشتے غواړي فرشتے ورتوائی دا وړون کې فرشتے آسمان فرشتو توائی وی مجھ دروازه خلاص کو مجھ دے چا روح اخذتے دا آننا فرشتے پشتنا کے تفتیش کے تحقیق کے ودا چوک دا چا روح دا نو دے ورتوائی هذا فلان ابن فلان کان یعمل کیتا و کیتا بمحاسن عمله دا لاندے والے وڑن کے فرشتے واڑا تعارف ورتاو کی دا خو فلانائے دا فلانائے بزرگ دا فلانائے مومن دا عبدالقادر جیلانی وال روح دا دے جناب حضرت فلانی بزرگ وال زوی دا حسینی روح دا فلانائے روح دا نو چه تعارف ورتاو کی اور سرے نیک اعمال وشے دا اغا مومن دا چه جمیل منج بے کولا ہے قرآن سپارت تلاوت پہ روزانہ کولا ہے درود و سلام بے ویل او مسلمانانو سره به شیګړې کولې رسول الله فرمای به محاسن عمله د دغ روح وال ټول نیکیانه دا وړون کې فرشته آسمان فرشتو ته وروش میری واړه وروګنی دا نیکیانه به کولې آننه فرشته چورته وای آسمان فرشته ورته وای فیقولون مرحبا بكم وبه په خیر راغله راجی دے خوش آمدید دیوی دغ روح تا اے فرشتو تاسو تا دے مرحباوی او دغ روح تا دے ہم پخیر آئی
دا دې هم راځي او ته هم راځي. نو ډېر شان او ناز سره آسمان دروازه ورته خلاصه سي او جناب والا آسمان دروازه چې خلاصه سي بیا چیږي آسمان دا فرشتو جلوس استقبال ورکوي داسې پاک روحونه وي مؤمنانو وال چې واړه آسمان فرشتے استقبال ورکوي مرحبا مرحبا فلانیا تراله ته خو ډېر نیک وې تا خو ډېر صدقې کولې تا خو ډېر عبادات کول تا خو عمر په تقوا تیر کړی تا خو نفس مخالفت کول تا خو شیطان مخالفت کول تا خو ټول عمر رب رضا چې تیر کړی راجا راجا فیسعد به من الباب الذي کان یسعد منه عمله. رسول الله فرمائی په کومې دروازې به چې د دوال نیکی عمل پورته تلای په هغې دروازې دا روح روان وي. دا یاد ولرو دا موږ نیکیانې چې وي دا عالم بالا ته ځي بدیګانې تحت الثرا ته ځي او نیکیانې عالم بالا ته ځي دا موږ تقوا دا موږ عبادت دا تلاوت دا نور جوړی دي دا المون نور جوړ سي دا پورته خېدي. نو په کومو دروازو چې دا نور دا عبادت په دغو دروازو باندې د بنده هغه روح روان وي نو بیا چې وسي فیشرک فی السماوات ټولو آسمانونو چې رڼا جوړه سي هغه روح له وجې نه آسمانونو چې رڼا جوړه سي الله اکبر کبیره آسمانونو چې جشن وي بیا دا روح روان وي روان وي حتی چې الله عرش نه لاندې ورسیږي او الله پاک وال عرش ته سجدے باندې چل وي سجدہ ادا کی اللہ بے اغن عبادہ اللہ تبارک و تعالی اغا پاک مقام باندې قدسی مقام باندې چې چیرته ټول پاک ارواح اوسېږي عالم بالا چې الته الله پاک دته جای ورکی او الته نور پاک روحونو سره چې کوم جینه دا روح اول راغلی ده هغه جی ته واستوي. حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی دا دی چشتی سلسلے ډېر لوی بزرگ دا ډېر لوی عاشق تیر دا. خواجہ معین الدین چشتی اجمیری غریب نواز صاحب خپل خلافت او نیابت پر دے منتخب کړو خپل ټول روحانی امانتونه دته ورکړي نو دے مبارک فرمائی قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ زوے دہلی چوں چې ما پیر و مرشد خواجہ معین الدین چشتی اجمیری صاحب ما ته پته ولګېده چې اجمیر شریف چې وفات شوی و ما خوب ولیدلی خوب چې مې زوی قطب الدین بختیار کاکی فرمائی ډېر غمجن ناسو خفه ناسو مسئلې باندې چې عبادت میں وکړی تهجد وخت په دې غمجنو چې پیر میں وفات و او زه جنازې چې نه تلل شریک لرې و ما ته پته نه وه نو وړاندې خو ذرایع نه وې خبرتیا چیرې اجمیر چیرې دهلی نو زه دی چې غمجن ناست و خفه ناست و چې ما باندې خوب طاری سوی خوب چې ډوب تله خوب دوران میں خپل پیر و مرشد خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری ولیدلی چې عرش نه لاندې په سجدې پروت تا نو زه ورله او ما د قدمو چې خپل سر چیشلی ما قدمو چې سر چیشلی ما ته چې سر چکړی ما ورته ویله چې حضور الله پاک چې در سره وکړه ویل چې بختیار کاکی زه الله وبخښله او ما ته الله حکم وکړی چې اے معین الدین اجمیری روحا تا د ما دین مدد کړی دا ہندوستان تپ تیارو چے دے 90 لاکھ ہندوانو بانے کلمہ ویلے دا تو بل جیتا مجا تو دلتا ما عرش اخستون کو عرش نیولون کو فرشتوں سر دالتا وہ تا دالتا ڈیوٹی کرو اللہ دا سے پاک خلق وی دا سے کاملین وی کہ اللہ دمرا لوئے مقام ورکی. سلطان الہند خواجہ غریب نواز دا هغه هستی ده چې انګریز د بر صغیر رخصت دی نو دا خبره وکړه وای دا دغه خطې باندې چوک حکومت نسی کوای اصل حکومت دو کسان کوي دو قبرونو والے کوي دو قبرونو وال دا د انګریزو تجزیه ده یو
ख्वाजा गरीब नवाज ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी से और यो सैयद दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह असल सल्तनत ते दोई दा और दे च शक नस्ता एमा उरणो माता रूह पे बारे च खबर कोला च दे पाक खल्क रूह पाक वी और दा आलम बाला तो खुदा वरस ब्या हदीस च रागली दी च गुनहगार सड़ी वाल फासिक वाल फाजिर वाल मुनाफिक वाल काफिर वाल रूह हुई आज कला फरिश्ते बाती नो चेल जिस्म ने बार रूबाती दा डेर बदबूदार हुई हदीस च रागली दी दा दुमरा बदबू खेदी फतखरुजु नफ्सुहु वही अनतनो मिनल जीफते रसूलुल्लाह फरमाई ल दरंगे ने डेर बदबू दरंगे ने डेर बदबू जी चल जिस्म ने कल उदी फरिश्ते अवल न पा आजाब थी फरिश्ते अवल न प तकलीफी उड़ता फरिश्ते और न नफरत के और फरिश्ते ब्या हुक्म मुताबिक वाखली आलम बाला आसमानों अवल आसमान किनारे तयवरत है कि अंदर फरिश्ते पता हुई कि जदा चौक दा न दे टोलम तारुफ और की दा फलाना है बदमाश दा फलाना है शराबी दा फलाना है मुनाफिक दा फलाना है गुस्ताख दा तारुफ और की टोल अमलों ने और वो शे हुजूर फरमाई नो आगा फरिश्ते और तवाई आसमानों वाल फयकूलून ला मरहबन बिही नना आसमान फरिश्ते और तवाई दत्ता दे नवी पर खैर फरुद्दू हो लरे को दा वापस यो तो दा मुझ तरफ तमरा रहो दग रूख ता आसमान अवल आसमान ता दाखले इजाजत नस्ता चजाए के आलम बाला ततलक अर्श पूरे तलक को प्रेरदा अवल आसमान पूरे तललो इजाजत हम नस्ता फरिश्ते और ताई लरे को फयरुद्दु इला अस्फलिल अर्दे इला सरा फरिश्ते लपोर तर गुजार की कुम जे तैरूली मज़के तना दे मज़के तना दे मज़के नना न दुआ में मज़के दरे में मज़के चलरम में मज़के पिंज में वो मज़को लान दे तहत सरात गुजार की टोलो न लान दे अब बदबूदार रूह नमा उरणो दा रूह दे मुझा दगरंगी चिरनी दी और गंदगी दी लका चरंगा दे मुझा जिस्म चिरनी दी खुदा दे अफसोस खबर अदा चेनन मुझा दी जिस्म सफाई देर कोशिश करूँ हर सड़ी सफा जामा साबुन माने लंबेदा और जनाब देर सफाई इख्तियार करी हुई अतर मुलगवली दा ज़ाहिरी हुसन सुनता शदा अल्लाह खुशदा असल दे रूह सफाई डेरा जरूरी दा रूह सफाई मुझना वाले ने की दी रूह सफाई परवानस्ता मुझ फिल्म गुरु फिल्म बाने रूह सफा की दी ना गंदगी दी मुझ एवोर्ड को तमाशो तनासियू दे सर रूह गमजनी दी तासो बदा तजर्बा करी यो गुनाह में फल चे तासो नास्ता है को चिमख चे मनी कड़ा दा शर्त औरता चिमख चे मनी कड़ा न चिरचिक से दा रूह बदे दा से जिंजन और गमजनी तबे पखपला महसूस हवे और तैवार चेना और कुरान सिपाराई व तिलावत का ब्या दुआ तिलावत का ब्या द्रेम तिलावत का ब्या अल्लाह तो सजदा अदा का ब्या उजदा दुआ उगाड़ा लस्तर को कतरे तो का ब्या चिक सा ब्या दे रूह खपला हाल अखला ब्या बतखपला बोझ हल्काए महसूस हवे अगर रूह ना अगर वजन आदि गंदगी आदि जंग बोझ लरी थी रूह खुशहाल थी ताज़ा थी